یو بل پوډر یې پکې راوستی د ببر سر هغه لکه ته خپله ویښتان نسې سمولی ته بیا د تنظیم یو غړیتوب بیا هغه تنظیم هم ما هغه دوه سور واسکټو ته ویلې ما تاسو څه رقم تنظیم د مشر ما هم لایف کوي هم چندي ټولوي هم وزیر د مالیې ده هم وزیر د اقتصاد ده خو سکرتران وایي موږ لا دومره مخکې نه یو مال چې دومره مخکې نه بیا له هر چا سره د اختلاف ته ګوره مبین خان یو دقیقه غاښ قرار کړی راته وخت در کوم نو ته لس مادهی هغه بیا ما ته هغه کې لکه دا تنظیم دي تاسې د رښتیا وي ځان نه د سم شړونګا جوړ کړی چار چوکاټ او چار چوکاټ کې اجازه راکوئ اجازه مه راکوئ اجازه راکوئ اجازه مه راکوئ د خلکو په سترګو کې خاورې مه شیندوئ قسم مې دی په خدای چې ورور مې خیانت وکړي هم کې پرېږدم او معلومه مې هم ټولې دنیا ته چې ورور مې خیانت وکړي ولا که یې په څانګ کې ودرېږم ولا پرتوګې پې باندې داسې په سار باندې ورته راړم ته څنګه راځې داسې په سپینو سترګو باندې ننوځې او بس ځان نه د صلح د شورا او د کومې صلح شورا دا چیرته ده دا صلح شورا کرام په خپل جي کې کښېنئ لایف کوئ هر شی چې کوئ موږ د سره کار نه لرو خو داسې هم نه مه کوئ چې د چا په سترګو کې وروره ورننوځئ له کالیه سره دغه بل ورور چې دا ورخطا د انجینر صاحب تانه چې لاندې ده مهرباني موضوع باندې راځم موضوع ودرېږه خبرې ته موضوع زه تانه سوال کوم موضوع د مونږ چې دا سیکولران منافقان د دین دښمنان وپېژنئ دغه موضوع ده په دغه موضوع باندې مونږ راغلي یو ګوره سیکولران مطلب یو کس ده په محکمې کې یو ګستاخ رسول مردار که ټوله دنیا پې باندې عکس العمل وښوده سلیمان احمق یو سیکولر یو مزدور د روسانو کربوړی هغه ته د افغانستان د سرمایې نوم ورکړه دا په کومه معنا باندې لیکن زمونږ اتلان زمونږ زمري زمونږ هغه څوک چې امریکا امپراتوري په ملا ماته کړه هغه ته تروریست ولې مبین خان 2 دقیقې مې خو ستا واورېدې او 2 دقیقې خو زمونږ سوال وکړه میر مایک مه بندوه مهرباني ښه یو هغه سوال مې دا کوم مبینه که تکوي مې بیا سوال نه کوم دا سوال دغه دا کومې چې خبرې وکړه کنځلې نه کوم خدای دې نه کړي که ما کنځلې وکړو خوله مې د خدای مات کړي او که تاسو زه کته کړم نو تاسو د خدای ووهي نه اوس به دا سوال به دا وکړم ګوره تا دا ولې عابدي صاحب چې دا یو دروغجن دی او هغه ته اوس زه پوښتنه کوم آیا دا ستاسو مشران چې ورسره ناست وو خیر ستاسو مشران هم دروغجن دي نه د موږ مشران له عابدي سره نه وو ناست د یو لایق خپرونه دوی جوړه کړې وه عابدي مونږ پیژندلی ده په هغه ورځ مو پیژندلی د مونږ مشران هم پیژندلی ده صحیح ده زه د سیکولرانو په موضوع خبرې ته غوږ شه زه د سیکولرانو په موضوع باندې راغلی یم عابدي مې صرف د هغه مرداره څهره مې د خلکو ته وښودله د مونږ مشران به هر تلویزیون ته ځي مونږ دا نه په چا باندې اعتراض نه لرو طلوع تلویزیون ته ځي د مونږ د امارات ویان ځي بي بي سي ته ځي هر یو ته ځي دا نشته چې هغه خلک په رښتې شولې دا د میډیا ازادي د هر څوک هر چېرته تللی شي د مونږ په دې باندې مشکل نشته چې د مونږ مشران هلته تللي دي د مونږ مشران هر تلویزیون ته ځي الجزیرې سره مرکه کوي بلې سره کوي CNN سره کوي هغه نړیوال خلک دي هغوی له هر چا سره مرکې کوي حق ده د افغانانو نمایندګان رښتینې وارثین دي یو بل سوال هم کوم د عابدي په دغه تنظیم باندې خبرې کوو چې دا تنظیم له کومه شو دا تاسیس چیرته وسو دا رسمیت چیرته واخیسته دا څنګه راځي په ډېرې سپین سترګۍ د ټولو افغانانو نمایندګي کوي د مونږ مشران الحمدلله د مونږ هغه مشران دي چې د امریکا امپراتوري ته په سیاست کې ماته ورکړله په ډیپلوماسۍ کې د امریکا ډیپلوماتان عاجزه کړل د مونږ د مشرانو موضوع بیله ده هغوی کولی شي چې هر ځای ته ازادانه لاړ شي له یهودي سره مرکه وکړي له عیسایي سره وکړي له مسلمان سره وکړي د افغان رسنیو سره له بهرنیو رسنیو سره دا د هغوی مسلم حق ده هغوی کولی شي هر چېرته بل سوال هم اجازه راکړئ زه د ما مشران که چېرته تلونیوز ته ځي مرکه کوي نو دا په دې معنا نه ده چې زه به په تلونیوز نیوکې نه کوم تلونیوز یوه ډمه رسنۍ ده زه به په بي بي سي خبرې نه کوم بي بي سي یوه مزدوره رسنۍ ده زه به په عابدي باندې خبرې نه کوم عابدي د حریت تلویزیون یو دلال ده مهرباني یو بل سوال هم کوم سوال لیکم
دا مایک مې بندیږي نو د خاطر وایم د تاسو د قطر مشران ولې تاسو سره لایف کې نه راځي چې تاسو دونه ښه خلک یاستئ ودرېږه وروره اوس زه درته وایم د موږ مشران د فیسبوک چینل ته هغه ته نه ځي لایفونو خپرونه ته نه ځي د ډاکټر صاحب لایف ته تللي وو لږ صبر وکړه حریت تلویزیون ته تللي وو زه تاته یو خبره کوم موږ خپلو مشرانو نه هېڅکله دا غوښتې نه دي چې راشئ د موږ لایف خپرونې ته د اسلامي امارت له خوا نه د فیسبوک د سوشل میډیا مشر قاري سعید د هر رقم سوال جواب چې قاري صاحب ورکوي ضرورت د دې کله نه ده پېښ شوی چې موږ خپل مشران راوغواړو د موږ د مشرانو پالیسي نظر هر وخت د رسنیو له خوا نه خپور شوی ده په هر بخش کې هغوی خپل مشران لري هر څوک کولی شي چې هغوی نه آزادانه سوال وکړي هغوی جواب ورکولی شي موږ نه سوال کولی شي د همغوی نه تاسو ته جواب راوړو لیکن موږ نه غواړو او دلته موضوع په سیکولرانو باندې ده د سیکولرانو باندې راځم خو دا سوالونه خو دا تا چې اوس خبرې وکړې په همغو کې سوال پیدا شو راته اوس سوال دا ده که نه خو د تاسو مشرانو د قطر مشرانو ستاسو لایف یې خو لغوه کړی ستاسو لایف یې لغوه کړی چې دا زمونږ کسان نه دي دا زمونږ طرفدار نه دي مونږ تر هغوی دا نشي لغوه کولی دا ما تا ته ویلي چې کله چې زه طالب یم نه خو هغوی ویلي چې دا زمونږ لایف نه ده دا مونږ هېڅ کوم اړیکې نه لرو ورسره نه لري که نه خو نه لري مونږ ویلي سهیل شاهین وایي چې دا طالبان نه دي دا وایي نه پوهېږم څوک نه یو که نه یو که نه افغانان خو یو که نه نه نو خو څنګه ته افغان یې وروره دلته خو هر چا پسې دې راخیشتې که نه مبین صاحب ګوره یو دلیل و دلایل وایي زه افغان یم زه هر چا کې چې خیانت ووینم زه وایم زه افغان یم ما کله نه ویلې زه طالب یم خو دا انجینر صاحب هم که خیانت تا ونی د خیانت پکې ګورې ولې نه وایي دا انجینر صاحب د خوا مهرباني وکړه څه خیانت دی دا اوس دستې درته راچپه کړم چپه کوې چپه دې نه کړه نو څه خیانت یې کړی اوس څنګه څومره د افغانانو مالونه په قطر کې وخوړه کویټ کې وخوړه راغی اوس ترکیې ته ناست ده دا اوس یو بله خبره یې وکړه ودرېږه یو بله خبره یې وکړه وایي چې په اروپا کې کوم مسلمانان ناست دي قرآن شهیدوي وایي څوک ورته نه وایي زه به دنه پوښتنه وکړم په دغه ترکیه کې د کال هر کال کې 1 لک 1.5 لک قرآن شریفونه شهیدان کېږي نو ته ځان ته مسلمان وایي ته ولې نه کوې دا قرآن شریفونه نه ټولی ته چې په خلکو باندې فتوا ورکړې ته په ځان باندې اول تطبیق په چا باندې فتوا ورکړې خبرې ته اوس یې ولې که نه چې کوم هغه مسلمان چې وایي کوم یو قرآن شریف یې چې سوځوه هغه ونیو ویلې چې نر کار یې وکړو خو دا نورو ته ولې زه هغوی ته مسلمان نه وایم زه ده ته وایم زه تا ته څنګه مسلمان یم چې د کال 1.5 لک 2 لکه ته خبرې ته غوږ سه ټرتې مه وله ته سوال دې کوه تبصرې ته اجازه نه درکو په دغه سیکولرانو دې ودرېږه په دې سیکولرانو دې خوله ولې بنده ده سیکولرانو باندې موضوع ده سیکولران او منافقان ملحدین د امریکا او د CIA مزدوران شړونګا ده د تاسو زخمي زمری اسدالله خالد ده د تاسو هغه بل د امنیت ملي د امنیت مشر د امنیت د شورا چې ښځې د امریکا کې ایساره کړې دغه سیکولران دي هغوی خو وایي د تا نه هم ښځه وایي دلته ایسه ایساره کړې ده نو دا رښتیا دي نو زه خو ثبوت لرم که نه زه خو ثبوت لرم د محب ښځه امریکایي ده که نه نه هغه خو وایي د مبین نه هم ښځه دلته ایسه ایساره کړې د محب ښځه امریکایي ده که نه زه نه پوهېږم اما زه یې نه پېژنم ولې ته نه پوهېږې څنګه مشر دې دا نه یې پېژنې که د اشرف غني لور چیرې ده د اشرف غني لور چې چیرې ده هلته به وي خپل کور ولې چیرې ده هلته به وي ولې خپل کور کې امریکا کې ده چې چیرته غټ شوی ده همالته ده خو همالته ده ولې چا سره اوسېږي استانکزي لورګانې چیرې دي چا سره اوسېږي نه استانکزي لورګانې چیرې د اشرف غني لور چا سره اوسېږي د ستانکزي خپل کور ده په قطر کې خپل استانکزي سره اوسې د اشرف غني لور چا سره اوسېږي په سویزرلینډ کې ده او خدای لورګان په سویزرلینډ کې دي هغه سم کې اوسېږي مبین صاحب کنه قربان سم چیرته اوسېږي دا چیرته پیږي دا مخلوق مبین صاحب